ټول ناول ټول راغلم مرګرو ته په خیراله ویم کیشور بھائی منور بھائی عارف بھائی زمنګ د پی ٹی سی چیئرمین راجا بھائی دا پروگرام چې دی دا دلته کې رڼا آرګنائزیشن رڼا ویلفیئر آرګنائزیشن دا لکان دی رډاګې ینګ لکان دی ایجوکیټډ دی یو پروگرام یو تنظیم جوړ کړی دی او دی تقریبا لومبے پروگرام دی دینا مخکې یو افتتاحی پروگرام کړی او دی لومبے پروگرام دی او ار سره مخکې چې موږ باقاعده افتتاح وکړو د تلاوت نه مخکې نو څنګه چې دار محفل یو مشر موږ سره محفل د دې اسکول هی ٹیچر بادر خان صاحب دی ساسو پی سلائی د دینه پس د تلاوت د پاره پنځم کلاس امایون راشه تلاوتو کی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم د رڼا ویلفیئر آرګنائزیشن بارہ کې خو به درسره د هغې چې کوم ایگزیکټیو باډي ممبر ناست دي فراز دی وحید دی هغې به درسره خبرې کوي خو زه ډېر زه ستاینه کوم د دې الکانو چې دی راپاسېدلی دي ډېر وخت پس په ډاګې کې دی د یو تنظیم بنیاد کې خو د خیر ښېګڼې دپاره او شروع یې د کلي نه وکړه نو واقعي دا غټ سکول دی سپین نیم سوه تعداد دی او په دې کې موږ سره یتیمانان واړه زیات دي نو دی د موږ ډیټا ورکړه دی د هغې دپاره ګفټونه راوړي دي سټیشنري ده ګفټ پیک کې دا به ورته ورکوي نو زه فراز دي ته وایم وحید دي ته چې ګورې په دې سټیج کې تاسو کیدی شي څوک ډسکریج کی یو خو به ډسکریج کیږي نه دا میاشت کې یو ایکټیویټي کوي دوه میاشتې پس یو ایکټیویټي کوي د پنځو زرو روپیو ایکټیویټي کوي خو دا ایکټیویټیز بس کوي ما او بل زمنګ خپل زما کوم این جی او سایډ باندې یا تعلق ته یا پاتې شوی ما نو چې څومره زراعي ما سره زما څومره وسایلی نو بالکل هغه به درته هر ټیم حاضری د تنظیم متعلق چې دا دی ویژن سره مشن سره دی ابجیکټیو سری په کوم مقصد دی جوړ کړی دی څنګه جوړ کړی دی د دې ایگزیکټیو باډي کې څوک څوک دي او کله جوړ کړی دی مخکې وته څه خیال د دې متعلق د خبرو لپاره وحید او فراز ته زویم چې غیرا شي او د رڼا متعلق څه خبره وکړي جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پنا مدر رب ذوالجلال شدیر بخون کے مہربان دے زد خپل پرنسپل سے وہ استاد ٹول ٹیچرانو او دری مشران ډیر زیات شکریہ ادا کوم چې پر لند تنگ وخت کې مونږ له دونه غټ پروگرام ارینج کیږي یقینو کې زمونږ دا وهم ګومان کې هم نوځدا سي پروگرام ارینج کی چې کله جی مونږ دری پروگرام شروعات کول نو زم پختو ماشته کې داسې کار کول ډیر ګران کار دے زکه چې څنګه کله تاسو د خدمت یا مونږ خدمت کړه قدم اوچتو نو ډومبنی خو پښتو ماشه کې خنداګانې سټارټ شي مزاق سټارټ شي نو مونږ هغې ته نه دي کتلې او مونږ ډومبنی شروع کې پس دوه خنداګانې سټارټ شي تاسو پیسې به ځان له وخت دا به کوي نه مونږ هغې ته نه دي کتلې او الحمدلله مونږ خپل ماشومانو لپاره پوره پوره زمونږ څه کېږي مونږ به د هغې لپاره منډه وخو مونږ د هغې لپاره خالي ځلې به کوو انشاءالله نو مونږ د هغې خبرو والنی یو مونږ پسې بهرنګ خبرې کیږي مونږ پسې بهرنګ مزاق کیږي او ان شاء الله د تاسو په سپورټ باندې د خپل پښتنو مشرانو په سپورټ باندې به ان شاء الله کهیری مونږ مخکې ځو ادي پروګرام جی پریزیدنت چې دا مونږ سره وحید خان دی په دې کې وایس پریزیدنت چې دا عتیق دی او په دې کې انفارمیشن سیکرټری چې دی مالا کړ دی انفارمیشن سیکرټری اثر دی او امیر دی او په کې ارګنایزر چې دی عدنان پکې شامل شوی دی نو زمون پختانه چری نو دا جی کلام سره او کتاب سره ډیر زیات مینه ساتي خو افسوس خبره ده چې موږ پختانه په داسې قسمه خبرو کې شامل شي موږ څوک داسې توجه نه راکړي موږ ډیر زیات نن سبا خو چې پختون دور بدنام شوی چې ګوري پختون لټې نه پاغ پختونو کې لټ کم قاتل پختونو کې لټاوي چې کم راڼا نه لري ترکې نه لري پختونو کې لټاوي چې کم دهشتګردي پختونو کې لټاوي چې کم د بارود کرګي ویل د پختونو کې لټاوي موږ ډیر زیات بدنام شو مونږ لا دا تورې رولو په موږ پښتنو باندې دا کې خو نو دا مونږ دا غواړو چې پښتانه بلکې د شتګر نه دا قلمکار دي دا کتاب سر مینه ساتي او ډېر بر به ان شاء الله کهیری مونږ د هغې ماشومانو ملاتړ جوړېږو ان شاء الله چې ډېر زیات کمزوري دي او ان شاء الله دا زمونږ په ثوابه نه بلکې
زمون اخیر پټاګې نه چې سم پاکستان کې زمون ان شاء الله سونه کې زمون تنظیم وډو کې خو زمون اراده ډېره وګ دی الحمدلله ډېره غټه اراده دی ادي معشومان سره به ان شاء الله اخیر مونږ ودریګو او استاد پښتنو ډېر زیات شکریا ادا کوم خو د پښتو خوري خدمت چې چا کړی جن خلکو نه دی ایر کړی تاسو وګورئ نو مقبره دی ډاګې کې سونه لوی مقبره پښمار پکې یت بدریخ کسان یادېږي چې هغې د خوري خدمت کړی دی الحمدلله جان مولوی صاحب ته وګورئ جن د مونږ ته مخې ته یو مثال پروت دی چې هغه د خوري خدمت وکړو خو دینی کار پک دینی خدمت وکړو نو وګورئ چې کم نن سبا زموږ مزغو کې سوچ ګرځي الحمدلله جان مولوی صاحب په مانی ګرځي چې مونږ پزلی کم وسوسه الحمدلله جان مولوی صاحب باره کې ده که پلاس مانې کمپوسټ لیکلی کېږي هغه الحمدلله جان باره کې مولوی صاحب باره کې نو دا ولې هغه د خوري خدمت وکړو د خوري خدمت کول چې دي دا سدي چې هغه که مړ شو نو یقین وکړي چې خلک بیا ایرول نه کړي خلک به میادي یو کس ملګری مو هغه مانې یو کس سبق ویلو یتیم وو او هغه چې کله خپل ځای ته ورسېده جواب ورته ملاو شو یقین وکړي هغه د خپل پلار نوم نه لی چا په سبق ویلو الله تعالی دې هغه خورو سره وبخي الله تعالی دې دواګانې و ډېرې زیات کړي ولې هغه خپل خلک خپل مستقبل هغه ته وغو هغه له مستقبل ورکو نو ان شاء الله کهیری تاسو نه جیسه کې مشران ټول ټایم تاسو به هم کهیری ماشومان سره ودرې کې موږ سره به ان شاء الله تاسو ملاتړ جوړلګي الله تعالی تاسو ډېر زیات خوشاله کړي او الله تعالی دې نور زمونږ نه خوم سونه کېږي الله تعالی هغه زمونږ نه والیا کار ځکه چې انسان الله تعالی هغه کار لی چې دغه وهم او ګومان کې هم نه الله تعالی زمونږ دا قدم یو بهتر قدم اوچت کړي والسلام.